د افغان هوایی ځواک فیسبوک مینوالو د پښتو کمپیوټر یوټیوب چینل لیدونکو په تیره ویډیو کې ما تاسو ته د افغان هوایی ځواک جیټ الوتکو په اړه یو څه معلومات ورکړي ول چې په هغه کې د افغان هوایی ځواک جیټ الوتکو استعمال لپاره نړیوال معیار او د نونس هیوادونو چې د خپلو جیټ الوتکو لپاره یې افغان دولت ته وړاندیز کړی و ویلي ول اوس به زه تاسې ته دا معلومات درکړم چې په دغه لیست کې کوم هیوادونه شامل دي او د کومو جیټ الوتکو وړاندیز افغانستان ته شوی دی او هغه کومې بریدګري جیټ الوتکې دي چې د افغانستان دولت یې رانیولو لپاره ډیر لیواله دی او دغه الوتکې د کوم هیواد دي که ستاسو لپاره دا معلومات اړین وي نو دا ویډیو تر اخره وګورئ کله چې یو هیواد غواړي چې جیټ الوتکې جوړې کړي او یا یې د بل هیواد څخه واخلي نو اصول دا دي چې د خپلو ګاونډیو هیوادونو الوتکو څخه عصري او پرمختللې او یا هم د دوی برابر الوتکې واخلي تر څو د مقابل لوري د الوتکو برید څخه دفاع وکولی شي د دې نه مخکې چې زه د لیست په تشریح کولو باندې شروع وکړم غواړم د جیټ الوتکو په اړتیا او ارزښت باندې لږه رڼا واچوم د نړۍ نظامي کارپوهان وایي چې یو هیواد تر هغې پورې هیواد نشي کېدی تر څو یو قوي نظام یا اردو ونه لري او یو نظام تر هغې پورې قوي نظام نشي کېدی تر څو جیټ الوتکې ونه لري جیټ الوتکې د هیوادونو فضایي حریم او ځمکنۍ بشپړتیا د ساتلو زامین ورکوونکي دي په دې لیست کې ما هغه الوتکې راټولې کړي په کومو الوتکو کې چې افغانستان کولی شي یوه جنګي بریدګر الوتکه انتخاب کړي په دې لنډه ویډیو کې زه نشم کولی چې تاسو ته د یوې الوتکې ټول خصوصیت ووایم خو زما کوشش به دا وي چې تر یو حده پورې تاسو ته معلومات درکړم مخکې د دې نه چې د تاسو ډیر وخت ضایع کړم راځو د لیست په تشریح کولو باندې شروع کوو لسم لمبر اف شپاړس فلکون یو انجن لرون کی ملٹی رول یعنی دوگونی جیٹ الوتکه ده په اول کې ایواز د هوایی جګړې لپاره جوړه شوې و خو وروسته بیا دوباره ترمیم شو او اوس په یو ملٹی رول یعنی دوگونی جیٹ الوتکه بدله شوې ده چې هم د هوایی جګړې لپاره استعمالیږي او هم د ځمکنۍ جګړې لپاره استعمالیږي اش پاړس په 1944 میلادي کال کې جوړه او په 1978 میلادي کال کې بازار ته وړاندې شوه د اټومي بمونو انتقال چټک سرعت او پرمختللې ټکنالوژي باندې سنبال دال وتکا 8000 کیلو ګرام وزن لري او تر 2200 کیلو ګرام پورې بمونه او اسلحه لیږدولی شي دا د څلورم نسل جیټ الوتکا تر 4000 کیلومتر پورې واټن وهلی شي او د یوې الوتکې ارزښت په اوس وخت کې 4 لسونه تر 13 میلیونو ډالرو پورې دی دا الوتکه د ټیټ هوایي ملاتړ لپاره نه استعمالیږي د یو پرواز ارزښت 16000 ډالر په یو سات کې اټکل شوی دی نهم نمبر ټایجس دا د هند او روسیه په ګډه جوړه کړې هندي بریدګره جیټ الوتکه ده دا د څلورم نسل یو ملټی رول یا دوګونی برید کوونکې الوتکه ده چې د سمندري جګړې هوایي جګړې او د ځمکنۍ جګړې لپاره استعمالیږي د قوي راډار په لرلو سره په 2.5 کیلومتر واټن کې اف شپاړس او میک 21 الوتکه په اسانۍ سره له منځه وړلی شي او همدارنګه د 13500 کیلوګرام وزن په لرلو سره تر 6000 کیلوګرام پورې بمونه او اسلحې انتقالولی شي د یوې الوتکې قیمت کابو 23 میلیونه ډالر دی اتم نمبر میک 29 دوه انجن لرونکي روسی بریدګر الوتکه ده په 1981 میلادي کال کې جوړه شوې او په 1999 میلادي کال کې بازار ته وړاندې شوې ده دا د څلور نم نسل ملټی رول یا دوګونی بریدګر الوتکه ده چې د هوایی جګړې او ځمکنۍ جګړې لپاره استعمالیږي د یوې الوتکې قیمت کابو 22 میلیونه ډالر دی او د 13 کیلومترو نه تر 25 کیلومترو پورې د دښمن الوتکې مزایل دفاعي سیستم کشفولی او له منځه وړلی شي تر 12000 کیلوګرامو پورې اټومي او غیر اټومي بمونه او اسلحې انتقالولی شي د الوتکه د سمندري جګړې لپاره هم استعمالیږي وام نمبر جے ایف 17 ٹنڈر اصلو نمی جے ایف ولس چنگ دو جی دے خو دا پاکستان خلق ور تا ٹنڈر ہم وائی دا چلو رب نسل دا جیٹ الوتکا دا ہند ٹائی جس وندی پا اصلی ٹکنالوجی سنبال دا دا دی الوتکی تر 80% پورے مهم برخ پا چین کی جوڑی گی او پا تینوری 60% ای پا پاکستان کی جوڑی گی یعنی دا دا چین او پاکستان پا گڑا جوڑا شوی بریدگر الوتکا دا دا دیار لازر و 500 کلگرام وزن پا لرولو سرات تر 5000
500 کیلوګرامو پورې بمونه او اسلحې انتقالولی شي. تر 40 کیلومتر پورې په هوا کې د دښمن الوتکې کشفولی او له منځه وړلی شي. د دې تر څنګ لنډ واټن ویشتونکي توغندي او لرې واټن ویشتونکي توغندي هم استعمالوي. د پاکستان په جنگي جیټ الوتکو کې دا الوتکه د ملا تیر خاصیت لري. د دې الوتکې قیمت یا ارزښت کابو 25 میلیونه ډالر دی او تر اوسه پورې چین د دې الوتکې 145 عدده په مختلفو هیوادونو پلورلی دي. اف 14 هورنټ د 4.4 نسل دوه انجن لرونکي دا امریکایي بریدګر الوتکه ملټی رول یعنی بګونی بریدګر الوتکه ده. د 12000 کیلوګرامو د الوتکو ضد توغندي د بیړیو ضد توغندي او همدارنګه د دښمن د ستراتیژیک اهدافو له منځه وړلو ضد توغندي او اسلحې انتقالوي. دا الوتکه راډار ګریز یعنی هغه د الوتکو راډار چې ډېر پرمختللی نه وي د ځان خوندي کولو وړتیا هم لري. یو اف 14 الوتکه په یو وخت کې کولی شي 15 اف 14 الوتکې کشف کړي او همدارنګه په یو وخت کې په 2 اف 14 الوتکو د وار کولو وړتیا هم لري. د دې تر څنګ د دښمن الوتکو ضد توغندۍ ته په اسانۍ سره دوکه ورکولی شي تر څو ځان ترې خوندي کړي. لوړ سرعت یې په یو ساعت کې 1915 کیلومتره دی او د یوې الوتکې ارزښت کابو 70 میلیونه ډالر دی. پنځم نمبر 100x100 دوه انجن لرونکي 4.4 نسل ملټی رول یعنی دوه ګونی روسی جیټ الوتکه ده. دا الوتکه د الوتکو ضد توغندیو دفاع کولو ډیره ښه وړتیا لري. په هوا او ځمکه باندې د خپل راډار په واسطه تر 60 کیلومتر پورې د دښمن الوتکې جنگي بیړۍ او اوبو لاندې سبمرین او د ځمکې په سطحه د ټانګونو حرکت کشفولی شي. د 12 تر 14 پورې د ډیر وزن لرونکي توغندیو لیږدولو وړتیا هم لري. لوړ سرعت 2160 کیلومتره پر ساعت دی. یوې الوتکې ارزښت کابو 50 میلیونه ډالر دی. څلورم نمبر 100x150 دوه انجن لرونکي 4.5 نسل ملټی رول یعنی دوه ګونی روسی بریدګر الوتکه ده. دا الوتکه په ډیره عصري ټیکنالوژۍ سنبال ده چې د سمندري جګړې تر څنګ د هوایی او ځمکني جګړې لپاره هم استعمالیږي. د دې زیات خصوصیات 100x150 ته ورته دي خو دوباره ترمیم وروسته په څو برخو کې د 100x150 څخه وړتیا لوړه شوې ده. د مثال په ډول د وسلو لیږدول راډار او سرعت یې لوړ شوی دی. د 100x100 سرعت په یو ساعت کې 2400 کیلومتره دی. د یوې الوتکې ارزښت کابو 70 میلیونه ډالر دی. دریم نمبر په فرانسوي کې ورته ډیزول فرافیل وی چې په پښتو کې معنا د طوفان یا سیلۍ. دا دوه انجن لرونکي 4.4 نسل بریدګر جیټ الوتکه ده چې د فرانسې هیواد لخوا جوړه شوې. دا الوتکه په ډېره عصري ټیکنالوژۍ سنبال ده. په اسانۍ سره د الوتکو ضد توغندۍ او راډار ته دوکه ورکولی شي. په هر رقم هوا کې د الوتلو او په دښمن باندې د حملې کولو وړتیا لري. یو ځل هوا ته پورته شي بیا د دنیا په هر ځای کې په هر وخت کې د حملې کولو وړتیا لري. د خپل راډار په واسطه کولی شي په یو وخت کې د دښمن 40 اهداف معلوم کړي او په عین وخت د دښمن په 3 اهدافو باندې د لنډ او لری واټن ویشتونکو توغندیو برید کولی شي. د دښمن الوتکې د 100 کیلومتر په واټن کې په هوا کې کشفولی شي او همدارنګه په یو هدف باندې د 100 توغندیو وار کولو وړتیا هم لري. د دې الوتکې یو ساعت پرواز 15000 ډالر ارزښت لري. تر 10300 کیلوګرامو پورې رهبری او غیر رهبری اټومي بمونه او د سټلایټ توغندي دولو وړتیا لري. د یوې الوتکې ارزښت کابو 4.5 میلیونه ډالر دی او لوړ سرعت یې 2223 کیلومتره پر ساعت دی. دویم نمبر ګریپن په سویدیش ژبه کې ورته ګریپن وایي چې په پښتو کې معنا د محاصره کول، نیول او یا غصب. په هر رقم موسم کې د شپې او ورځې حملې کولو وړتیا لري. په دې کې یوه ځانګړنه دا ده چې د دښمن د الوتکو او توغندیو راډار لاک یا له فعالیته غورځول 24 اهداف د 160 کیلومترو په واټن کې د خپل راډار په واسطه معلومولی شي او په یو وخت کې په 4x14 یا دې ته ورته نورو جیټ الوتکو باندې د لنډ او لری واټن ویشتونکو توغندیو وار کولو وړتیا لري. د دې تر څنګ د دښمن ځمکني حملې لپاره ښه ځواب ورکوونکي دي. دا الوتکې کولی شي چې د دښمن د ټانګونو او توغندیو حرکت معلوم کړي او په هم د جګړې دګر ټول معلومات مرکز ته لیږدولی شي. د دې تر څنګ د مخابرې ډېر پرمختللی سیستم لري. نشي خو ګریپن د هرې حملې وروسته په 28
ویش دقیقو کې د بلې حملې لپاره آماده کېدی شي. ګریپن یو منیوریبل جیټ الوتکه ده چې په غرنیو سیمو کې ښه الوتنه کولی شي. دا چې افغانستان یو غرنی هیواد دی نو ګریپن الوتکه د افغانستان لپاره مناسبې الوتکې دي. هند مخکې د رافیل نه غوښتل چې اول نمبر ایرو فایټر ټایفون. ټایفون په انګلیسي کې زورور طوفان ته وایي. دا الوتکې انګلستان، جرمني او فرانسې په ګډه جوړې کړې او اوس یې د اروپا غړي هیوادونه استعمالوي. دا 4.5 نسل جیټ الوتکې دي. د دنیا ډیری راډار سیسټمونه تر اوسه په نیولو نه دي بریالي شوي. د هر رقم هوایی او ځمکنۍ حملې کولو او دفاع کولو وړتیا لري. که تاسې وغواړئ چې د دښمن هیواد په داخل کې عملیات وکړئ نو ټایفون د دې وړتیا لري چې د الوتکو ضد راډار او توغندي په اسانۍ سره توکه کړي. او همدارنګه که چیرته د دښمن الوتکې په ټایفون باندې د توغندیو او ماشیندارو برید وکړي نو هیڅ خبره نشته. ټایفون دا په اسانۍ سره دفاع کولی شي چې دې سیستم ته په انګلیسي کې فایرنګ کنټرول سیستم وایي. همدا علت دی چې دا الوتکې لکه د A9 سوپر توکانو غوندې د ټیټ هوایي ملاتړ لپاره هم استعمالیږي. د 2900 کیلومتر پر ساعت سرعت سره تر اوسه پورې د دنیا یوازینۍ چټک الوتکه ده. د یوې الوتکې ارزښت کابو 100 میلیون امریکایي ډالر دی. هیله ده چې دا معلومات تاسو لپاره د قناعت وړ وي. که تاسو غواړئ چې د دې ویډیو دویمه برخه هم راشي نو ماته په کمنټس کې ولیکئ. مننه چې تاسو د مونږ ویډیوګانې لایک کوئ، شیر کوئ. دې سره زمونږ حوصله نور هم لوړیږي او مونږ ته هم دا موقع پیدا کیږي چې تاسو لپاره نورې ویډیوګانې جوړې کړو. والسلام.